ریشال ته چې د خوږژبې شاعر جان محمد جاني صاحب لور د خپل پلار جان محمد جاني صاحب دا غزل دی ټولو ملګرو ته ډاکټر ریشال ته ډالۍ وي. تا ته مې ژوند په انتظار تیر شو، تا ته مې ژوند په انتظار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، د خوشالو د سپرلو په تما، د خوشالو د سپرلو په تما، زما د ژوند هر یو سهار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، د چا نظر کې زه کنه رازما، د چا نظر کې زه کنه رازما، چې مې د مستې ځوانې وار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، د خپل مینې به نور څه وایمه، د خپل مینې به نور څه وایمه، لکه خزان مې هر بهار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، یار خپه نیولې غریو نیولې شولو، یار خپه نیولې غریو نیولې شولو، چې مې د کلي په دې لار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، جاني ادا د خدای انعام وګڼه، جاني ادا د خدای انعام وګڼه، هغه ساعت چې په قرار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو، تا ته مې ژوند په انتظار تیر شو، ډک د غمونو په ما خوار تیر شو. ملګرو دا خالق شاه سحرو په ترنم کې زمونږ غزل وی، دا زما بچی ډاکټر ریشال ناسته را غزل یې واورېدو، دا زمونږ د سردریاب نایب صدر فاروق ناست دی، دا محمد مشال زما بچی ناست دی، دا زمونږ ګران قدرمن او زمونږ پریس سیکرټري سپندیار خان ناست دی، دا د سردریاب لوکیشن دی او دا سردریاب دی، او ټولو کتونکو ته اوریدونکو ته د دې خلکو زه د ټولو مننه کوم او سلام ورته کوم.